الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم صدر محترم اوزما محترم و مشران و کشران دا عظیم الشان کنونشن چونکہ کیدون کے پا کننگم پارک کیو او دا باران دا وجہ دے تکلیف دے زیتر آ رہے عزیزان و خدا پاک دے رحم کی پا تکلیف کی خودیر یہی او لاسونا مم دیر بیدرے گا اپڑا کھول اوزا دو سلور منٹا در تیوسو خبرے کو عزیزانو یو بزرگ وائی چھے من از دستے دیگر ہرگز نہ نالم من از دستے دیگر ہرگز نہ نالم کہ بامن ہر چی کرت آن آشنا کر و عزد بل چادلا سن جاڑم ما سر چی سکی نخپل اشنا را سر کئی عزیزانو ز وقت کم دے غالباً زمونگ دا محترم ولی خان تقریرم شاید چپاتی وی نتاسو خبر واو رئی او لاسون پڑکول ببیا پا میدان کے خون کئی دل تے نکئی ما پخوانی دیر شاعران او بزرگان کتلی دی وزو چی اس گورم نوزہ حیران شم چی خدایا آغا خلق سشو اوی غنی خدایا آغا کلی یاران سشو دا مجلس میں ہم نشین محبان سشو چی صحت با پی زما دا خوک خاطر شا پا جڑا لار توتیان بلبلان سش کل اشیاء با حق تالا و ترجو کا دا کاتب پا بیاست کے نقل بیان شش دا بسمل ستارگل زرد غم جاڑی علاج غواری سکندری طبیبان سش اگا پختان سش عزیزانو زیولک یو سڑے دے یود آو دا جلندر نہ راغلے دے آو ستاپ ملک لس کال حکومت کو ویکڑو دا دا چا دلاسا ستاسو دلاسا چپ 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 ماتا ہو گو رہے دا لس کال حکومت دے جلندری پتاسو ستاسو دلاسو وے دل کے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے اس گر کو آگ لگ گئی گر کے چراغ سے
نن خو زمون ملک تور زمون دلا سلگے دل پرون دے سڑی لا پر ریفرنڈم کے چال در سرا اوکڑو چتا سو اسلام منئی کنا ہاں یا نا اولی کئی ٹھیک شو تا سو ٹول اولی کلان دی چاو مون خو اسلام منو دویال زی پینزو کالو لا صدر سنگا صدر شو زی اسلام انتا زی اسلام اس دے جماعت اسلامی او دا شریعت بل والا دا دتالی سٹ چکم پا سینٹ وکی دے وکی دا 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 تالی سٹ والکا مادر توی ارا گڑا پا میدان کے خوند کئی کوٹا کے گڑا خوند نکی تا کوٹا کے ناستے میدان کے بیا گورو چکا لڈ بان ریم بانی سرا ان خلو بیا بزستا سو گڑے دو گورم اس گڑے گئی ماں ما تو گو رہے دے دے اسلام تے قدارانو نہ تپو سکے چھ دچ پرون ہوئی چھ تاسو اسلام منئی ہاں یا نا نو کدا چھٹی مال را کڑے ہوئے ما بویلے چھ ہاں زے اسلام منہ ما بویلے چھ الگ تاسو بویلے ہوئے کدیر گڑ وڈیے ہم تمرا خوبا مویلے ہوئے چھ اسلام خوبا نکلا ما بم لکھلے ویسا او تختی دم دا بڑا بیری میرے تا ما وی چی دا چٹ چرتا سوک پا غلطای ران اوڑی چی اسلام منی کننو ما بی لازی من لازی لکھلے چی طول اورز میں دا بڑا بیری میرے کی تیرک را ما خام رالم ما خام دیلانو کچھ زا صدرم زا کچھ زا اسلامی مو تاسو پا خپلاویل چی اسلام منو نو زا صدر شو اوس دے دے اسلام ٹیک دارانو نا تپو سکا چی اغا یو یو کروڑ روپے پا سینٹ او قومی اسمبلی پرنگ کے او صوبائی اسمبلی پرنگ کے اغا کروڑ روپے ہضمول دا پارے یو شوشرا خوش کرا چی شریعت بلم پیش کرے دے ٹھیک ہے جی ما پس رالے چتا دا شریعت بل مخالفت کے مال شریعت بل چی سک مخالفت کے ہو مسلمان نہیں لیکن چی شریعت سوک پا مل منٹ کے پا مل کے نافذ کو لیشی او نیک یو داغ پا غیق کے سوک پروتی ام مسلمان نے دیکھو آؤ گر ہے ما پا لاہور کے یو خبرہ اکڑا لاہور کے ماوی چی دے سڑی پا غیق کے سوک ناستی غیق او اگا ورطا ہوئی چی زمان تا سرانے لگ او دے ورطا ہی نمارا خیر دے جو انہیں نا تا سرانے لگ تا چی زمان غیق کے پروتی تا زمان مخالفت کولے شی تا ما ذرا مزاحمت کولے شی کولے شی نو پرات دے زیاولک پا غیق کے یہ آواز کئی چی شریعت بلم پیش کرے دے او چنگا مسلمانی چی کارونا دا اغیار کڑے کر ٹول دا ازغو کڑے بیاتی تمہ دا گلزار کڑے پروتی پا غیق کے او آواز کہے چی زمان تا سرنے لگی ساٹے دے مینے او ام پی ایس تل تالی او آواز کہے چی زمان تا سرنے لگی زمان لگی پا لس کالا دا زیا پا حکومت کے کما دا زیا دا وزیر دا غد گورنل دفتر لی دلائی ما بدا خنزیر وقت لی دلائی یا دا ستا صوبائی وزیران چی دی دا صوبائی پار سرک چی روان اشنا جنڈا بڑا پی گی دیکھو گو رہے پختو نم ولی علی لنگو آئی شرمی دلو لنگو آئی پرون دے اندوستان چی کم دم را روان دے اگے دا پارا دے انتظامیہ کمیٹا صدر سوک دے او انتظامیہ کمیٹی ورطا جوڑائی چو استاد ملک لوی لوی معززین پا آغا کمیٹی کی با شریکی او دے اندوستان دلیپ کمار دا پارا با کمیٹی استاد لنگو آئی پختو نم علی تاسو
تاسو خو پختو په شرمونو شرمول پرون مونږ با کالاباغ ډیم بدل د قومی او صوبایی سملای ممبرانو نالی واوره که غیرت در کیوی او رشتیا د پختنی بچی ای د قومی او صوبایی سملای ممبرانو تورشی چه دا نیکه دی پوی که د کالاباغ ډیم باندې شروع وشوا مونږ به د دې ممبرانو په خپو کې پړی اچو او د سپو غوندې به یې په سراکو راکاږو. دیکھو وګورئ، غیرت او ایمان خدا دی چې زما ملک دی تباه شي. بله ورځ ماته یو کلنکار غوندې افسرو ویل، مولانا صاحب تاسو دا د کالاباغ ډیم ولې خلاف یی؟ بجلی به ډیره شي او داسې چل به وشي. مال زه په بل څه خلاف نه یم، ولی خان دی مخالفت کولو مونږ خو پرې پوهېدوم نه چې هلکه سطح د کالاباغ ډیم اوچته ده، مونږ لاندې یو، زمونږ ملک جیل کیږي وغیرہ وغیرہ، خو مال مونږ نه جنس هم بدلیږي، چنډه خان رانه جوړیږي. ویلا څنګه؟ مال دیخوا توربیلا، دیخوا ورسک، دیخوا کالاباغ ډیم، مونږ به منځ کې د پشکال ډنډونو کې چنډه خان ګرځو، ځکه ځمکې به ملاړې شي، کورونه به ملاړ شي، خو چنډه خان به رانه جوړ شي. نو بس پنجاب له مونږ بجلی نه ده ورکړې. وای پنجاب کې خپله بجلی شته؟ مونږ ورکړې ده. مونږ سره ویلې دي چې هلکه بد شي خو درکړې نه، تم زمونږ ورورې. ٹھیک ده جی؟ نو یو پنجاب د پاره دی دو صوبے تباشی، یو پنجاب دے خوشحال شي. پنجابی ته مې پرون وی مالک، تاسو کی ایمانی تاسو وای چې زاروک شمون په ډیم خوشاله وا، مونږ ګډو ډیم کونه نور بجلی مال مونږ نه والی. نو عزیزانو عرض می داو چې غیرت در کې نو وای، میوې د ازادۍ هغه ځوانان خوړلی شي پخپل د خپل باغ نه چې زاغان شړلی شي. مالیار چې شوکوي د غوټۍ د ګلو مالیار نه دی، مالیار چې شوکوي غوټۍ د ګلو مالیار نه دی، په ګل چې وی غمجن هغه مالیار ګڼلی شي. تاسو خیال راغی جی؟ نو دا ملک زمونږ ملک دی، دوی سره نور څه نشته. نجړیا پاکستان، نجړیا، نجړیا څه ته وایي؟ نجڑی اچھی، یہ آدمی نجڑی ہے پاکستان کا خلاف ہے. داد قیوم خان ڈول کے ہو چگا گولے ہو، داد آغا ڈول کے ہو نظری ہے پاکستان خلاف، او دوی پاکستان نمانی. ماوے چی پاکستان سوک نمانی، اخپل ایمان نمانی، پاکستان خود خور ہے دیس مکی تاوی، دا زمونگ ملک دے، زمونگ زمک دا، حب الوطن من الایمان. چا سره چې د وطن مینه نه دی، ایمان مینه به ور سره نه. ٹھیک شو، پاکستان چې څوک نه منی ایمان به نه منی. لیکن د پاکستان حکومت والله که په سلویخ کاله کې ما سلویخ ملتم د پاکستان یو حکومت هم منلی. ولی ولی دا مسلم لیگو چې پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ وی کنا، نو لا الہ الا اللہ قرآن و حدیث تا ہوئی کنا. بیا دی مسلم لیگو پا ابتدا کے دے اسلام سرد سکڑیو، اس بیا ٹول را ٹول شوی دی. او جی تا دی کھوتی ہو تھیان کھلو تی خبر آ رہی. دا خدا خاطر ہو کئی، دا خدا خاطر ہو کئی، نہ نیشنل، نہ جمعیت، نہ پیپل، نہ یو ڈالا دا پاکستان دا وجود خلاف ندا. یو ڈالا پاکستان ٹولو ملنے دا. دا دے ولی خان والد محترم باچا خان مرحوم ار حکومت تا پیشکش نو کرے چی زدر سر دے ملک خدمت کو کرے ہو کنے ہو کرے، ار حکومت تا چی زدر سر دے ملک خدمت کو. نو پاکستانی کا نمان لے، نو پیشکش دا خدمت پہ ولی کو لے. مفتی محمود یا دے ٹولو ڈالو پا پاکستان کے پیشکش دا خدمت کرے. نو دا زمونگ ملک دے، زمونگ وطن دے،
د نظریه پاکستان خلاف مونږ یو نه خو دې سره بله دفه نشته بله دفه نشته لکه پولیس سره بله دفه نه سوا د 109 نه نو 109 تحقیق بیا کوه زه های کورټ ته ځو سپریم کورټ ته ځو الله دې امان راکړي خدای دې د دې ملک د عدالت نه ساته د کچرو نه ساته په رڼا ورځ سړی وجلی دي تر اوسه پورې په جیلونو کې پراته دي فیصله دې عدالتونو نه ده کړې سونه ججان پہ لاړه او راله د یو قاتل د قتل فیصلې نشي کولی سونه ججان پہ لاړه راله او د یو لیس مکې فیصله ستا په دیوانو ججان او دیوانی کیسونو کې دی یو لیس فیصله نه کی انګریز چې تا لکم قانون جوړ کړی و ادا سے نه چې ته پہ خاوره زګورې ادا سے قانون و چې ستا عمر یو ستا د پلار او د نیکه پی بیڑی تباہ کی نو یواز انگریز د پاکستان نتل مونږ نه غوښته مونږ د انگریز لعنتی قانون هم ور سره رسختول غوښته تاسو خیال راغی آغاز د خپل تحریک باچا خان پدې نه وکړې چې پیرنګې ورکو قرآن زادو دا اوس تاسو د لکان لکان ما سره کر پر کوي نو زه هم نیم لیوانه یم کنه نو دې وجنه دا کر پر مکو تحریک د شیخ الهند مقاله چې باچا خان زما په مخ کې ابل کالی په دیلی کې اورولې وا هندو پارلیمنت ورته ګوتې په خوله کې نیولې ورته حیران تاسو خیال راغی اوس تاسو شیخ الهند څه پیژندو یا باچا خان هم څه پیژندو اخو مخالفینو یو داسې شی ته جوړ کړی و چې زه درته څه وویل تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و عزیزانو چې ضیاء الحق ته دا ټول ملک لګیا دی چې کالا باغ ډیم نه مونږ تباہ کیږو شری طور هم دته اجازت نشته چې کالا باغ ډیم جوړ کی او که په زور جوړولو نو زور ازمایی به هم ورسره کوو چې څومره زمونږ وس ټیک ده جی زور ازمایی هغه ورځ مې یو پولیس والا افسر ته وی چې مال ما ستاسو باڼسونه لیدلي دي زه والله که تاسو پرېږدم چې په دې تورخم مې ور اړولي نه چې تاسو له د ډزو چلو خیم تاسو مونږ له تکړه د انسو ګیسو ګولې را باندې را وغورځوئ او باڼسونه دیخوا نه را ترشي او دیخوا نه مال زه به بیا تاله چلو خیم یاد دې انډیا سرحد ته بوزما یاد دې کابل سرحد ته وروالم نو ما ته ستا پولیس هم معلوم دی دیخوا وګوره ستا ملیشا او بارډر هم راته معلوم دی تاسو د فوج هم بیړه تباه کړه په مارشل لاګانو باندې د فوج مون بیړه تباه کړه فوج هغه وخت کې جنگ کولی شو چې چڼې او مونپلی خوړه اوسې په چرګانو شروع کړې ده دا ډکېټې به پراته ای خدای راستي که دوی دله جنگ وکړي تاسو خیال راغی دي اوس ضیاء الحق صاحب ډېر لوی پوه سړی هغې نه چې اوزګار شوی مولیانو ته متوجه دی تاسو ته متوجه دی څوک سینیټر کی څوک ممبر کی ابله ورځې چوک سکار نو چوک کې را تیرې دما درې نیم سلور بجې نو تاسو ولاړ وئ د ګلونو ګنټې ملاس کې نیولې هلکه څه کوئ وی جی میر او ډیپټي میر را روان دی وته په شرمونو وشرمېږئ تاسو خدای حلاک که چې حلاک شئ میر او ډیپټي میر خو د چواړي مشر جمعدار ته وئ که نه تاسو خدای شرمے دلو بے حیا و بے غیرت نو غیلم تاسو ولاړ وی گینٹی مونی ولی وی پا ایمان در تایم چه زخو دینا مایوسی مایوسی دا پختو ٹکے التا بالا مانے کی زد دکان کے ناس تیم پلا رہے کی خوٹکی دلی وریجی پی خرولی لارے تی خجولی علا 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 نو زا خلکو تیم پختانه لاره بیا زمونږ د یو مرګری پښتونستان صوبه وویله پښتونستان صوبه خو ډېر ښه کار دی خو پښتانه خو دې هم د سړي زامن که د دوی کار مړزان لو بول چرګان جنګول سپی جنګول که نه جی جوارۍ کول د شرابو بټۍ په ادیرو کې ویستل او خرڅول دا پښتانه به خپله صوبه چلی څنګه دې لږ هم لږ سوچو
نور قومون اسمان سره ولی خبری کئی ولی اغی کے ہوش تے تا ولی تباہ خوارشی تاکہ جوش تے سوڈا واٹر بوتل ٹرک ناری کے لان دیدر کیس نہیں کی تاکہ سدی تا کارخانہ جوڑو لے شی کارخانہ چلو لے شی مشینری باندھی پوئی کی تو خو لکیر کا فقیر خوارشی مرزان لو بوایا چرگان جنگا نو دے وجنا کالباغ ڈیم بحیثیت جمعیت العلماء ایس قربانے نہ بدریغ نہ کہو دا کالباغ ڈیم پا ملا خالفت کی اڑان دینا منگم ورتا ہوئے اڑان دینا یو خبر ہو کما یو خزوا غوائے لنگا شوا نو آغا بچے چی او نو آغا ٹوپو نوال دا تازم بچے دا غوا چی پیدا شیا مست ہونی ٹوپو نوال نو دے کمر دا پاس ہے کورو پا کمر نو دے خاون دے ورتا ہوئے چی خزل خیال کوا دا سخے ٹوپو نوال چرتا لان دے انو غرزی کی کمر ویلے خا خاون دے بار تلے دے چراغو سخے رشتیا دا کمر نا غرزی دلے امرو خاون دور تل داوالی وے سڑی خدا خدا کارون سڑی اور تل پلی تھی ماں خدا خدا نم مخ کی در تبیری چھتے دیس کی کیا آ خدای چې دې مړ کولو هغې نه مخکې مې درته ویلي نو عرض مې دا و چې مخکې نه ضیاءالحق په دې پویو او مزیداره خبره دا ده چې انشاءالله جنیجو هم زمونږ ملګری دی زمونږ د صوبې او قومي سملې ممبران په غوږو ټنګوئ چې که دا ډیم شروع شو تاسو به استعفې ورکوئ تاسو به هغه تعلیم نه سټئ او کنی والله کم پریدو کپ زیات هم څوک نه ور پریدي تاسو ته خو هم پریدي کنه واخر دعوانا ان الحمدلله.